الحمد لله الحمد لله الشاكرين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد قال الله تبارك وتعالى ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل محترمين من المسلمين كم أسباب شما تشترى فتير موزوعات بيان أنكر أسباب بانجي دريس سخاب برکت ختميغه او به برکتي راځي یو سبب هوغو کې دا دي چې د خپل مالونه خپل پمنځ کې په ناحقه باندې مخوري او د بل چا مال چې کم دي حرام فل ناحقه باندې استعمالوي د موزو چې د نړۍ سرګند ده او د خلک چې کم دي هغه په دې کې مبتلا دي ورونو د دې مثال اقدا ده چې په یو ملک یو څه خلک راټول شي او یو څه پیسې راغونډي کوي او, او په کراچی کې یو مؤسسه جوړ کړي او دا وایي چې د مؤسسې چلوول د پارا په پا پا پاکستان کې یا په کراچی کې مونږ ته یو خصره پکار دي استعمال په ناجایزه باندې استعمال نکي اغه پیسې را غونډي حرمیاشت را لګي او پدې دغه کې یو کس ټلیفون وکړلو چې از مونږ د خواتنا ایبی دا پیسې مونږ درلېګو مزدام پیسې چې کومې دا, دا تقسیمه وا خلقو ته په جامعاله یعتیمانان سره مرسته کوا د کوندې د لرندې سره مرسته کوا د غریبانو سره کوا د مساکینو سره کوا د فقیرانو سره کوا حرمي ا셧 ور زه هر میاشتونه پیسې را روان دي 12 15 30 40 روپے را روان دي او مؤسسه مجوره کلا په جنمات مؤسسه الحرمين یا په بولنا مجوره کړه یا مو په ینه ما جوړو کې چې د همدردی مؤسسه نو په یم مؤسسه کې چې دا کمی پیسې را روان دي دا پیسې باید واګه کست ورسګي چې دا چاپ نامه بنج راځي په دې کې د هغه اصلي خرد او برج اجازه نه سم چې دا پیسې خلق او ورسې مونږ را اجازه باندې ځکه په دې کې دلیل خلق حکومت ني کله یو سړی د خوشاله سي شهر او ما ته غوډي پیسې لاغلی دی او مؤسسه ولا پدی به نص خبر درا شي و خره خپل بنگلا پکې والا خپل پلاټ پکې والا او خپل خزه پکې وکا او خپل پکې جوړ کا او خپل پکې گاډي والا مؤسسه به تاسو ته خبرېږي الله اکبر خور د بور کې کوانو زپتا څه دغه دی راغړ پر راضی به د یو غریب د لپاره برازي شل ضروري پیسې او ته وکې لزرور کا نو پیسې به خو بديري راسته راشي خو به پیسې داراشه 빌ډینګ په پکیواله ګاډي په پکیواله لیکن برکت به دي پکني او پرده قامت په الله رب العالمین په دې بارکه سات سره خني غړ ته پوس کیه الله ولا تاكونوا علکم بینکم بالباطل په حق باندې مخره نو چې دې معجزات تر اولی کلي نو خو به تله تن حاضر کی یا بتل اجازه درکې چې به یې تقسیم کا او څه چې پاتہ شلغستای پاتہ نشولې مونږ ته ټلیفون را وکا او مونږ ته له صح حق درولې گو لکه باز ما شیش جوړ جوړی دي پدې کې کمبلر را وانی دي پدې کې خیمه راځي او پدې کې بریستې راځي او پدې کې نور سامانونو د کور درځي نو پدې کې به خرد و برد نه کیا اوله هغه وجه زده د دې وجه نه پخوانی خلق په دا خبر ډیر کول چې یو د عقل, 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 عقل او وږی نشته ایو د دنیا مور نشته یعني یو د سړی په دې دنیا کې نشي هغه ازما عقل نشته هغه وایي ورته ټول زیات عقل دارای نه خلک ټول خماقلی او په دې دنیا کې مال دار نشته چې هچ ان ته پوسو کې وایي دا وګم ما څه سم نشستم ربي اهانا الله ما تيتم ذراكري نو ذا خلق مال فباتل فن حق طريقه بندي مخره ابن عثيمين رحمه الله فرمي للسعودي يوغت مفتي دي سويد رحمه الله رحمه واسعه اغا فرمي شد دي مثال ده شد لكن ده سري مال خوري او ده سو چ فكر ده چ پدي بني منفعت حاصل كم ومنفعت خوب حاصل كي خو بركات بني پكي نورو څنګه د حدیث را پیښوي کله دی یاخلو ولا اشبع دی منسدایس لکه خوراک چ کوي او مړی کینه نو دا کار مکو پناروا باندې دچا مال مخرب پناروا طریقه باندې دا د طریقه نروا او کچیر ته مؤسسیه والا تعالی اجازه در کړه نو به خورش همکه به غاړه ټلیفون کوي رابطه به ساده ای ورسره شي ملګرو دا کوم مال چې تاسو سره لګل او ما قوتول تقسیم کړو او تاسو سره مې درولېګل ویډیو یاني مې درولېګل او د غیب سم مال چې دا پاتې دی په پا دې ونيستو کوم نو به هغه دته وای چې د خپلوا له څخپلوا له یو سره جمع ک بیا به ان شاء الله غری پیدا شي غلې به ورکه نو به تعالی دې خولل جائز دی به برکت به دې په دنیا کې به اندراجه نو لږ سوچ په کار دی د ابادي واسکې د مؤسسې د کم شي راوړي هغه پات شي نو په هغه کې به خلک سګي بس بیا په کندر هغه سړی چې هغه خپل کوټه وره سوالم تا کړه سړی غختله سړی ځوان سړی هغه د دې چې مالک خپل کوټه وره سوالم بیا چې څومره مال دی وړي کوټه چې نیمه په کې وې سي پانی په کې وې سي ارځ په کې وې سي اور په کې وې سي خيمه په کې وې سي خرڅ به کې وو ولای اشبع مور بنه شي, شي او به په رده قامت دي انسان سره حساب کويږي ولې د خلقو ماله خورلي نو په ناروا ته رقاباندی ک هغه د معاش شي پیسې دي ک هغه ته د چانه په زور بنې علي دا بنه کای ولې په دې کې برکت ني برکت به شي برکت به ختم شي اوددي سر سره طلع الله رب العالمين پیسې درکړي دي کور درکړي دي نبی عليه الصلاه والسلام فرمایي څوک شرافات شيږي د خپل کور خرڅ کی د خپل بنگلا د خپل گاډي خرڅ کی او په دې په پیسو باندې بل گاډي او بل کور رانني سي وای نه خلې نو الله <سؤال> رب العالمین <سؤال> باندې دې پیسې او برکت ور ختم کړي. آ پیسې به الاره شي. دی به پپوینې شي. دې د واقعې مون خپل په سرګو ولیدلې. د واقعې مون خپل په سرګو باندې ولیدلې. چې خلکو خپل کورونه خرکل خپل په پیسې باندې. نور کورونه نه واقعي سلام. گاډیان په کې واقعي سلام کار باندې په کې شروع کړه خو الله رب العالمین دغه کورونه هم خراب کړه او الله رب العالمین دغه پیسې او برکت هم ور ختم کړي. نو دا کار کول په کار نه دی بل خبر پدې کې دا چې درس هاغه سبب چې هاغه ریسک ختموي او لهغه برکت ختموي هغه د دې چې په زور د یو چا نشي غوښتل دی دا که دا بعضي خلک چې په بازارو کې سوال کوي نو یو کسب په تخفیف ونې سیټینګ او دا به ورته شي مال راکا معنا لس رپی راکه او خامخه راکه او زر راکه زو وګیم ازب بچی وګی دی په زور نه غواړي نبی صلی الله علیه و سلم فرمای او عکس چې دیو چانه یو شی په زور غواړي او دای په زار او په زاری باندې ورڅخه نه غواړي او دا سره چې کوم نه دا پدیبني خوشاله نه دی چې زمانه دا شی په زور وخت لري خدای بیا هم ورته لګاده ما لړا کوم ما لړا کوم نبی صلی الله علیه و سلام فرمایي چې الله رباهم دې شي برکت ورکړم کې نو سوال د جنان ځان په چاول پکار دی نبی صلی الله علیه و سلم ته یو کس راویا رسول الله مال راکه اغور کړ بل بیا ورته راویا رسول الله راکه مالا اغور کړ بل رمو په بیا نبی صلی الله علیه و سلم تراله را رسول الله مال راکه زو مسكين غریب نبی صلی الله علیه و سلم برکت نبي صلى الله عليه وسلم ورته ويل دې شي نه منه کری چې دې بار بار غوړی هولې پدې کې برکت نشته نو په زوره باندې چا نه و شی غختل د حتی الوسعه دا کو شش کوا چې د سوال نظام بچاوکا حدیث کې حدیث کې راځي تعالی رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمایي دلتفس عل لله کله چې ته سوال کوې او شی غوړی الله نه و وإذا وې ز سنتفسن بالله او کله چې مدد ده غوړی الله نه و نو په خلکو پشه زار مشاله وا بار بار په دوکانو بنديږی او بار بار و خلکو ته رواني او وټجاړي دروغو دا ډیر سوال ګران دي چاغه كله كله شان بنګلۍ لري یو سوال غو او ماته ویچارو خو در ولدي سړي بنګلا په پلان کې داږي کړم او if today the chakari wazir azam wakra فسه باندې د سوال په پیسو باندې دا سړی چې کوم ځایوم ځای نه کې نسترو بار بار هر ار ملتبتلو هر ځای تبتلو و ار خرته روانو په خور کراچي کوټا پنجاب دی علاقه تبتلو نو دا سوال چې کوم نه دا یو بیکاره صفته او دا چا نه شي اخیسل دا بیکاره صفته په دې کې خیر نشته په دې کې برکت نشته سوالګر سړی تاسو بلی دلې کوم څوک سوال کوي په پزورو د خلکو مال علي تاسو تجربه وکي ديبان د خاطر پرې خوشاله نه وي پیسې به هم لري ارز بدل لري خود اکثر پوره بده پریشان وي خوشاله बनेي زه د بچو خوشاله نه خواركي خواركي غريب غريب دي د په غاړه د تسمه کپڑے ونی نه او زما د خوراکي خوراکي کی زما د غریب غریب کی د فقير فقير به کیږي ولې که مشه چې دا سوال کړی دی د خلکو نه اخیستې په کې څه برکات ني اګه دې لارش نو حت الوسعه حت المقدور دا کوشش کول پکار دی چې دا سوال نظر بچو درنګه مال جمع کول مال جمع کول ګناه نه لري مال جمع کول خه کار دی لیکن دی آیات حلق نظر کول پکار دی الذي جمع ماله وعدده يحسب ان ماله اخلده كلا پیسہ پیدا کی بیا راوال حساب کی پټ پي کی کور کی کيني نه بچ پي کور کی پري دي نه خز پري دي بس ور بنکړي او د نن راستي بل په لګولي پنکورت چالانې سيورتي اشټارت يا پیسې دي شماري هغه تي له چپکا بل تي له چپکا چه ماتومره پیدا کړی دي يحسب ان ماله اخلد دو كمان دداب هميش مسري الله وينك كلا دشن دا دنيا جمع بقدر ما يكفيك تسات عمر كفيت عمر جمع نبي صلى الله عليه وسلم اسمر الله عنها تب انات فرمي كي لا تدخري شيما جمع كوا نفقه كوا صدقه كوا او کڼور کې نو فمال کې به برکت راشي برکت پدې ختم شي زکه دا سبب چې کوم نه د سبب د دې دی چې تلک پېدا کیږي هغه وخره او تلک پدې کې د الله په لاره کې خالص ورکه نو برکت به راشي به بي برکت به بیانې پکه او جته ځخره کوي ځخره کوي او پټوي بنکونه پټکایا نو پدې کې به د برکت نه وي بیا تاسو وینئ د ډیر خلک پیسې جمع کړي نو الله رب العالمین کذیز خدای باندې عذاب وصلاته کې په کچارو کې جنلار شي ډي اس بي جنې والي ډي پي اوې جنې والي <سؤال> جج جنې والي وکیل جنې والي پولیس جنې والي غلي جنې والي برکت په کې ني په بنکي پیسې جمع کړي یلا شي بنک د پیسې راوځي ډاکوګا ورته ودرېږي پیسې راوړم څو ورځې راوې یې سره دا د الله رب العالمين آزاد پر د خلکو باندې دا هر کټ بیلینګان والا چې دا وښه د بیلینګان یو کړی د اصل منزله اته منزله د دي غریبانو حال هغه حال دي چې الله رب العالمین دسی برکت ختم کړي دي چې دوی د روټي چکه مې استعمالوي هغه به د قدوس رخوري او هغه کدو په اوو کې پخې ای یا رب دا کم عذاب په خلک باندې دی, دی؟ غټ تاجر وي غټ بلابوي غټ کاروبار وي او د بکلابلیشن هایوي کل وی پریشر او پري بربي کلب لاندي پريشان وي او کل کړه به د بل مرزي ورته ونهږي ډاکټرانو ونهي خو هغه بنه خوړي دم عذاب دی ولي الله رب العالمین هايسته ايسته غزه مال برکت ختمي او عذابونه پراولي بيماري پکور کی چې دی ژوندمي د د خوراک دی د د خوراک هم دغه شي دي يا به موليد روډي سره خوړي یا به مولي دا شي استماري او يا ب کدو و مخري يا و کدو په اوبو کې په خوي او دا بوخري غړي په کينه ورا شي ما دې شیطان وولي دره دې عرب پتي وولي دره ډېر کروپتي مخ په سترګ باندې وولي دره چې دې خوراکو ځخنه الله محرومه کړې دي يا سبحان الله او غريب چې هر شي وخري په قصه کې هم ني نو الله رب الله مين هغه د دنیا برکات په دغه کې چې نه ختم کین نو زکه وی لا ته د خیرو په ټوایسته ما زکه خیره کويسته ما استیمه کوي نفقه او باسي خپل په بچانه او خوري چې الله برکات پکې راولي او که نخوري نو الله راوي به په برکتی پکې راولي دې د خلکو چې هغه پیسې دار خلک دا الله خپې څور کړي ده د بچی پیس لز دروپی ور کولای شي 20000 ور کولای شي خو غریب ته 2 ور ور کولای دا با شي 800 ته چ ور شي د زکات په ټیم کې نو تاله 200 ور در کې یو کا سماولې دلو اغه مرشو نو اغه عرب پتیو زه شپالت لاړه ما زرا غوخ راوړه او مونږه وخوڑله او دای نه سي اکل <سؤال> څه ځایونه چې د اجیسب خوروټې نه خوړولي وای اجیسب د ډاکټر وویل چې به کدو وڅ د روټري سره دا غي خوري په خوې به نه کدو بنا په خه کدو به یې خوري دکا بادرنګ مولیا الله د دنیا دې ورکه دې خو په خوړې دینه دا نو هغه برکات الله رب العالمين مې دې خاله کړې چې انسان ته بد کنجوشه بخیله نو تاسوsrand د خپل په کار دې نو نه بيسه الله عليه والسلام اسما ته فرمايي چا ته دخيري م جمع کوا نفقور کوا دا لا پداري ک ور کوا نزمات اجازه من درونو دا پيسا جمع کول جائز کار دي حرام نه دي خه کار دي جمع ک وایسته لیکن د برکت د خدمت م کوشش م کوي د برکت د خدمت م کوشش م پکې کوي صدقه پکې وکې پدې چې نو الله به نور برکات پکې راوړي اَللّٰهُ رَبُّ الْعَالَمِينَ اَوْ پدې کې چې کوم دی اَللّٰهُ رَبُّ الْعَالَمِينَ تاتا نور برکات راولي او ستا په دغه پیسو به اَللّٰهُ رَبُّ الْعَالَمِينَ نور خلقه باتي اَللّٰهُ رَبُّ الْعَالَمِينَ څنګه دعا ده چې اَللّٰهُ رَبُّ الْعَالَمِينَ دې منتهې دې وتو کې اَللّٰهُ رَبُّ الْعَالَمِينَ دې موږ پرې خاو پروزه کې برکات واچي او آخره دعوانہ ان الْحَمْدُ لِلّٰهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته